بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کلی کوم په مور ګرځوم د دې مهال خبرونو ته په سر کې هم دا څو مهمو خبرونو سرټکی د افغانستان دا وضعیت په هکله د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غونډه د افغانستان له حکومت سره همکاري وکړئ چې د ټولو نجونو او هلکانو لپاره د زده کړې تضمین وکړي په ملګرو ملتونو کې د اوکراین په هکله د افغانستان د استازي دریځ ته د اسلامي امارات غبرګون پیام مجمع عمومي واضح است جنگ را متوقف کنید و سلاح بر زمین بگذارید دریچه های گفتگو و دیپلماسی را باز کنید پا کابل که دا ملی دفاع وزارت دا زنگل و زوکون و پاوزی ماناوری دا روسی زوکون لخوا دا اوکراین دا خیرسون کار نیول او پا بحر که میشو افغان پانگوالو تا شبات دا رستانی دو سپارک کنم دا هم بشپړ خبرونه از عبدالصبور روفیم د ملګرو ملتونو امنیت شورا د افغانستان د وضعیت په اړه په ځانګړې ناستې کې له اسلامي امارات وغوښتل چې د بشري ناورین د حل او په هیواد کې د سولې او ثبات لپاره کورنیو او نړیوالو غوښتنو ته ځواب ووایي د ملګرو ملتونو سرمنشي په دې ناستې کې وویل نړیواله ټولنه له نوي افغان حکومت سره له کار کولو پرته بله چاره نه لري د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي دیبورا لاینز غونډې ته وویل چې افغانستان له ناڅرګندې راتلونکې سره مخامخ دی او نړیوالې ټولنې ته د فعال راستنېدلو لپاره د لارې نقشې او د نظارت سیستم ته اړتیا ده د امریکا، بریتانیا، فرانسې، روسیه، چین، ایران، هند او پاکستان استازو هم په افغانستان کې د بشري ناورین د هواری لپاره د بشري مرستو د دوام غوښتنه وکړه او پر نوي حکومت یې غږ وکړ چې د بشري بحران د هواری لپاره نړیوالو ارزښتونو ته پام ولري په یوه میاشت کې دننه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د افغانستان د وضعیت په اړه دویمه غونډه جوړه کړه د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړی استازی دیبورا لاینز د غونډې لومړۍ ویناواله وه د ویل چې افغانستان له یوې ناڅرګندې راتلونکې سره مخامخ دی او نړیوالې کورنۍ ته د فعاله راستنېدو لپاره د لارې نقشې او نظارت سیستم ته اړتیا ده د نړیواله ټولنه له نوي افغان حکومت سره کار کولو ته راوبلله Working with the Taliban de facto authorities to ensure د افغانستان له حکومت سره همکاري وکړي چې د ټولو نجونو او هلکانو لپاره د زده کړې تضمین وکړي د بشري حقونو درناوی او د یو هر اړخیز سیاسي جوړښت له جوړولو څخه ملاتړ وکړي ترڅو دا ترلاسه شي چې د ټولو افغانانو اندېښنو ته ځواب ویل کیږي د مخدره موادو تروریزم سره مبارزه د سیمه ایز امنیت مسله موږ هڅوي چې د سرپرست حکومت له نورو افغانانو سره کار وکړو ترڅو د نړیوالې ټولنې سره د افغانستان د بیا یو ځای کیدو لپاره لاره همواره کړو د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړی استازی له خپلو ملګرو او نړیوال بانک سره د لنډمهالې ګډې بشري تبادلې د مرکز د جوړولو اعلان وکړ داسې یو مرکز چې کولای شي په افغانستان کې پیسو ته لاسرسی اسانه کړي په افغانستان کې بشري ناورین د هغو اقتصادي ستونزو له امله چې خلک ورسره مخامخ دي زیانمنونکی دی او دا اقتصادي زیان د نوي حکومت د واکمنانو د هڅو پایله ده چې د خبرو پر ځای له پوځي لارې واک ترلاسه کړ امریکا په وروستیو اونیو کې ډېرې هڅې وکړې چې دا ستونزه حل کړي د امریکا، بریتانیا، فرانسې، روسیې، چین، ایران، هند او پاکستان استازو هم په افغانستان کې د بشري بحران د حل لپاره د بشري مرستو د دوام غوښتنه وکړه It is in your power to make decisions that could uplift the people of Afghanistan. استاسو افغانستان په سلويخت میلیونه خلک بیا غي زنه ده زه په نړیواله ټولنه غږ کوم چې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د لارې په نقشه کې داسې جامع حکومت تعقیب کړي چې افغان میرمنې پکې فعاله ونډه ولري په دې غونډه کې د افغانستان د کنګل شوو شتمنیو د خلاصون پر سر د چین او امریکا د استازو ترمنځ لفظي شخړې هم رامنځته شوې په داسې حال کې چې د چین سفیر له امریکا نه د افغانستان د کنګل شوو پیسو د خلاصون غوښتنه کړې د امریکا سفیر ویلي چې چین باید د ملګرو ملتونو د دویم تمویلوونکي په توګه کار وکړي او د افغانستان د کړکیچ له حل سره مرسته وکړي د
اسلامی امارات پر اوکراین د روسیې د برید د غندنې په اړه د ملګرو ملتونو پریکړه لیک په تړاو د دې سازمان په عمومي غونډې کې د افغانستان سرپرست استازي لخوا د مثبت رای کارولو ته په غبرګون کې ویلي. دا د افغانستان رسمي دریز نه دی او ټینګار کوي چې اسلامی امارات په دې مسئلې کې د هیڅ لوري پلوي نه کوي. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ ته نوماند سهیل شاهین وایي د افغانستان نوی حکومت نه غواړي د هیڅ یوه هیواد پر وړاندې ودرېږي. د ملګرو ملتونو د غړیو هیوادونو ټول استازي د دې سازمان په عمومي غونډه کې سره راجرګه شوي څو پر اوکراین د روسیې برید وغندي. د 193 هیوادونو له ډلې 141 یې پر اوکراین د روسیې د برید غندلو پریکړه لیک ته چې له دغه هیواده د روسي ځواک ژر ایستلو غوښتنه کوي مثبته رایه ورکړې ده. د چین او ایران په ګډون 15 هیوادونو له رایې ورکولو ډډه کړې خو اریتریا، شمالي کوریا، سوریې، بیلاروس او خپله روسیې منفي رایه ورکړې ده. د غونډې په پای کې د ملګرو ملتونو سرمنشي وویل جګړه هر څه له منځه وړي. هغه د جګړې له ښکېلو غاړو وغوښتل چې مذاکراتو او ډیپلوماسي ته دې مخه کړي. د عمومي غونډې پیغام واضح دی، جګړه ودروي او اسلامو پر ځمکه کیږدئ او د خبرو اترو او ډیپلوماسۍ باب پرانیزئ. پکار ده چې وخت له لاسه ورنه کړو، د جګړې پایله ورانی دی. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان سرپرست استازي د دې سازمان په عمومي غونډه کې پر اوکراین د روسیې برید غندلو ته مثبته رایه ورکړې ده، خو اسلامي امارت دا خپل دریز نه بولي او د اوکراین په کړکیچ کې د افغانستان پر بې پرېتوب ټینګار کوي. په دې هکله خارجه وزارت بیانیه او د اسلامي امارت دریځ څرګند کړی ده. هغه دا چې موږ غواړو دغه مسله د خبرو اترو له لارې د ډیپلوماتیکو چینلونو له لارې نه په سوله ییز ډول باندې حل شي. نو دا زموږ پالیسي ده او دا مو دریځ دی د په هره مسله کې چې پنړې کې وي. یو شمیر ډیپلوماټان په دې باور دي چې پر اوکراین د روسیې د برید غندنې پریکړه لیک ته په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د سرپرست استازي مثبت رایه نشي کولای د افغانستان او روسیې پر اړیکو منفي اغیز وکړي، ځکه له حقوقي او سیاسي اړخه د اسلامي امارت دریز معتبر شمیرل کیږي. ی نظر نمیتونه، چون این شخصی که فعلا در ایجه نمایندگی میکنه از افغانستان در اینجا، اون نمیتونه که نمایندگی از دولت را که خودش هم به رسمیت نمیشناسه داشته باشه. بنابراین صحبتایی که طالب ها چند روز قبل در وزارت خارجه کردن یا اعلامی که در وزارت خارجه اینا صادر کردن، اون میتونه که از لحاظ حقوقی و سیاسی معتبرتر باشه تا نظر نمایندگی که فعلا در ملل متحد هستن. په دې غونډه کې د روسیې استازي د امریکا او متحدانو په ګډون د اوکراین حکومت لخوا د بشري حقونو د سرغړونو ټول موارد رد کړل او هغه له حقیقته لرې وبلل. خو د اوکراین استازي وویل چې د جګړې د درېدو د هرې هڅې ملاتړ کوي او حاضر دي چې ټول مسایل له سیاسي لارو حل کړي. په کابل کې د ملي دفاع وزارت د خاصو قطعاتو لسګونو عسکرو پوځي مانورې ترسره کړي دي. د ملي دفاع وزارت سرپرست وایي چې اوس په ټول هیواد کې امنیت تامین شوی او اسلامي امارت د منظمې او قوي اردو په جوړولو کار کوي. د لوړپوړو امنیتي چارواکو په وینا د اسلامي امارت 40 کلن مقاومت د اسلامي امارت د ځواکونو د قربانیو په پایله کې بریا ته ورسید. چې د اسلامي اصولو شرعي مصالحو او لارښوونو په رڼا کې مو ترسره کړي دي. کلک ژمن یو او دا ژمنتیا خپل دیني مکلفیت او عبادت ګڼو. موږ د هیچا په خاوره کې د مداخلې او تعداد اراده نه لرو. بعد از سالها مقاومت مجاهدین، مبارزه مجاهدین، قربانی مجاهدین آنها را مجبور ساخت
و وادار به این ساخت که با امارت اسلامی افغانستان اعلام مذاکره بکنند. د تاسو اول مسولیت دا د تاسو د الله سره خپل تعلق ټینګ ساتي ټینګ به جوړوي ځکه کوم ځواکونه د تاریخ د اسلام په تاریخ کې چې الله سره تعلق د صحابه کرام راونی ستر اسلامي ټول تاریخ پورې چې کوم فوز او کوم لخر د الله سره تعلق جوړو هغه بیا شکست ناپذیره دی هغه ماته نه خوړلی اوس دلته الحمدلله کوم خارجي دښمن نه لرو چې د هغه سره موږ تاسو مقابله کوو اوس د زړونو د ګټلو د ولس په زړونو باندې د پټۍ د لګولو دا اخلاقی دی جهاد مرحله را رسیدلی افغان بی سیم مخابراتی شرکت یوازنی شرکت دی چې د افغانستان په لرې پرتو سیمو کې مخابراتی خدمتونه او انټرنیټ وړاندې کوي دا دغه شرکت مسؤلین وایي چې دا دغه شرکت د انټرنیټي او مخابراتي خدمتونو په نوي اقدام کې د هلمند زابل اروزګان او کندهار د خلکو د ستونزو د حل په موخه مخابراتي او انټرنیټي فعالیتونه پیل شوي دي هغه خلک چې اوس په دې سیمو کې مخابراتي خدمتونو ته لاسرسی لري هم خوښ دي د هیواد په لرو پرتو سیمو کې د افغان بی سیم د مخابراتي خدمتونو پراخیدل افغان بی سیم مخابراتي شرکت د دریم او څلورم نسل یا 3G او 4G انټرنیټي خدمتونو په لړ کې اوس دا خدمتونه د هیواد د سویلي ولایتونو په لرې پرتو سیمو کې فعال کړي او د دې شرکت تر مخابراتي پوښښ لاندې راغلي دي د افغان بی سیم شرکت مسؤلین وایي د هلمند مرکز لښکرګاه او 15 ولسوالۍ د زابل ولایت د مرکز کلات ښار او د کندهار سپین بولدک ولسوالۍ له هغو سیمو څخه دي چې اوس د افغان بی سیم مخابراتي شرکت تر پوښښ لاندې راغلي او 3G او 4G انټرنیټي خدمتونه پکې فعال شوي دي بعد از دې تغییراتو کې در 2021 به وجود آمد و وضعیت امنیتی بهبود یافت ما هم کوشیدیم که زمینه خدمات زیادتر برای مردم افغانستان مساعد بسازیم د افغان بی سیم مخابراتی شرکت مسئولین هیوادوالو تا د اسانتیا او د برابرولو او لازیاتو خدمتونو پر وړاندې کولو ټینګار کوي د دوی په وینا د لازیاتو خدمتونو په وړاندې کولو سره به زیات شمیر هیوادوالو ته د کار زمینه هم برابره شي د موږ لیدلوری او هدف نه تنها د افغان بی سیم اما په مجموع کې د ټول بیات گروپ موږ لیدلوری او هدف داده چې د افغانستان خلکو ته سراسري خدمات متوازن انکشاف تعهد په سرمایه گذاری باندې او زمینه د کار ده موږ متحد یو خپلو خلکو ته موږ ډیرو کلونو نه دلته وو او انشاءالله په آینده کې به هم موږ د افغانستان دپاره خدمت مصدر د خدمت ګرځو خو په هغو سیمو کې چې د افغان بی سیم انټرنیټ او مخابراتي خدمات فعال دي خلک ترې خوند او ګټه اخلي شپږ کاله موږ دغه ریجیو شینو شبکی علاقه نکوله مرجی از زیاد چنی خوشحالی پرجی و تریجی دیر شکار کیه در مخه دیر زی پروزگان که چجلا کار نکوی وست تریجی و پرجی دیر چیز کار کیه خبری ویدیوی ایس بنجدل و ایس مشکل مسیح نشتا بکشیکم په دې وروستیو کې افغان بی سیم مخابراتي شرکت له افغان پوست سره د هیوادوالو لپاره د مخابراتي انټرنیټي پوستي او کاري اسانتیاو د برابرولو په موخه هوکړلیک هم لاسلیک کړ د رسنیو یو شمیر ملاتړي بنسټونه وایي چې په افغانستان کې د سیاسي بدلونونو له امله رسنیو ته تر ټولو ډیر زیان رسیدلی دی او په کار ده چې رسنۍ هم باید د نړیوالو له بشر دوستانه مرستې برخمنې شي دوی وایي په وروستیو کلونو کې یې د 15 میلیونو افغانیو په ارزښت د عامه پوهاوي پروژې عملي کړي خو پیسې نه دي ورکړل شوي د تیر حکومت له نسکورېدو سره ډیری رسنۍ په تدریجي ډول خپل مالي بازار له لاسه ورکړ او په هیواد کې د ډیرو رسنیو دروازې وتړل شوې د رسنیو د معلوماتو له مخې تر اوسه په شلو ولایتونو کې تر 150 ډیری رسنۍ تړل شوي دي
د رسنۍ ملاتړی بنسټونه وایي چې یو شمیر رسنۍ له بهرنیو بنسټونو سره د ملي دسترخوان په پروګرام کې د عامه پوهاوی کار کړی، خو تر اوسه یې پیسې نه دی ورکړل شوی. جهان، جامعه بین المللی و نهادهای بین المللی حمایت از آزادی بیان یایی که آواز ما را نمیشنوند و یایی که منتظر هستند که صدای آزادی بیان در افغانستان خفه شود، که متاسفانه یافته های ما نشان می‌ده که ما به مو طرف خفه شدن صدای آزادی بیان روان هستیم. 5 میلیون پول افغانی که بالای بانک جهانی باقی مانده است، پروژه دسترخوان ملی است، باید هر چه زودتر پرداخته شود به رسانه های محلی. د غونډې ګډونوال وایي چې په ولایتونو کې ډیری رسنیز فعالیتونه په ټپه درېدلی، خو اړتیا ده چې سیمه ییزو رسنیو ته زیاته پاملرنه وشي. خیلی رسانه ای را آر میدانه، شرم میکنه، برای شما نمیگن. رسانه د حدود 90% خاموش است. شما ای را باور میکنین؟ رسانه که چالان است، 100 200 نشرات میته، او را در جمع نشرات ما نمیگیریم. د خبریالانو په وینا د رسنیو د مالی ستونزو سربیره معلومات ته لاسرسی په دې ورځو کې خورا ستونزمن شوی. متاسفانه امروز بانک کابینه، انو سرپرست کابینه مشخص نکرده است خنگای تمام نهاده ها را، بعد بنابراین مقدار دسترسی به اطلاعات خیلی دشوار هست و همچنین آشنایی با جامعه رسانه‌ای. خودشان ترس و هراس دارن، نمیتونن در رسانه ها وظیفه اجرا کنن، نمیتونن فعالیت داشته باشن و تا یک جایی هم درست ترسشان بجا هست و وظیفه اجرا کردن در رسانه ها کار بسیار مشکل است. په دې وروستیو کې د خبریالانو د خوندیتوب نړیوال سازمان په افغانستان د رسنیو د خراب وضعیت په اړه اندېښنه ښودلې ده، خو اسلامي امارت وایي چې په هیواد کې د رسنۍ ازادۍ ته ژمن دی. اوس هم لنډه د عمله رو تر دمې وروسته بهرني خبرونه. بیا هم کار اغلاس ده هم ده اقتصاد بنارید. در ریاست الوزراء لومړی مرستیال ملا عبدالغنی برادر په بهر کې افغان پانګوالو غوښتي چې بیرته راستانه شي او په هیواد کې پانګونه وکړي. نوموړي د افغانستان د خصوصي سکتور ملي کنفرانس ته ویل هر هغه څوک چې غواړي په افغانستان کې پانګونه وکړي راد شي، دوی د امنیت ضمانت هم کوي. نوموړي دغه را زیاته کړله چې د هرې ورځې په تیریدو د نړیوالو لخوا لګیدلې بندیزونه هم کمیږي او هڅې روانې دي چې اقتصادي وضعیت له دې هم ښه شي. د افغانستان د خصوصي سکتور لخوا نه جوړ شوي کنفرانس کې د رئیس الوزراء لومړي مرستیال وویل چې افغانستان کې اوس تر بل هر وخت نه د پانګونې زیاته زمینه برابره شوې، هغه که د سوداګرۍ، کرنې، د کانونو استخراج او نورو برخو کې وي. ښاغلی برادر په هغو افغانانو هم غږ وکړ چې خپلې پانګې یې بهر ته وړي دي، وایي چې راد شي او د هیواد په آبادۍ کې د ونډه واخلي. ښاغلی برادر زیاته کړله چې افغانستان کې سوله راغلې او امنیت هم تامین شوی دی. اسلامي امارت ډېر کوشش کوي تر څو د افغان تجارانو او صنعتکارانو لپاره د دوی د کار او بار په ډګر کې لا ډېر سهولتونه ایجاد کړي. د افغانستان خصوصي سکتور غړي له اسلامي امارت نه غوښتنه کوي چې د خصوصي سکتور په وړاندې شته بانکي ستونزې حل کړي. د خصوصي سکتور غړي زیاتوي چې له ګاونډیو هیوادونو سره د ترانزیت ستونزو حل په کور دننه، د برېښنا تولید او د افغانستان د کانونو په استخراجي سکتور کې افغان پانګوالو ته د زیاتې ونډې برابرول یې له اساسي غوښتنو څخه دي. د لوړ پوړو دولتي چارواکو راتګ سوداګرو او پانګوالو ته ډاډ ورکوي چې اسلامي امارات د خصوصي سکتور سره نږدې همکار دی. زمان سرمایه گذار میتونه سرمایه گذاری کنه که امو وضعیت مساعد باشه و امو زمینه را مساعد بسازه و از امارات اسلامی افغانستان هم تقاضا مایی از هر اندازه که با سرمایه گذاری همکاری شوه همی اندازه کار صورت میگیره. و ورته وقت که در افغانستان در سکتوری وزارتونو استازی وایی چه در خصوصی سکتور لپاره در پنگوان اسانتیاو پا برابرولو بخت دی. په هیڅ صورت به چا ته اجازه ورنکړي چې اقتصادي ارزښتونه تر پښو لاندې کړي او اداري فساد رامنځته کړي. قائل شدند که ما میتونیم کراستفینگ باید در معایده ما باید باشه و اموالی که از خارج میه به افغانستان باید در بندر کراچی تیر شده در اینجا باید یک جا از کانتینرهایی که دیمریج و ریتنشن میگیرند از این باید تخلیه شود
و در ترکای افغانی بار شود و داخل افغانستان بیان. بعد این است که د اسلامی امارات د لوړپوړو چارواکو سربیره د خصوصي سکتور غړو او پانګوالو او د یو شمیر بهرنیو هیوادونو سفیرانو برخه اخیسته و. اوس هم د افغانیو په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیه. یو امریکایی ډالر نه اتیا افغانۍ اته پوله، یو یورو یو سل افغانۍ نه پوله، د اماراتو یو درهم څلرویشت افغانۍ دوه پوله، زر ایرانی تومان درې افغانۍ نه پوله، زر پاکستانۍ روپۍ پنځه سوه شپږ افغانۍ او زر هندۍ روپۍ یو زرو شپږ څلوېښت افغانۍ. اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. که غواړئ دا نور مهم خبرونه وګورئ، اول ولې آریانا نیوز ډاټ ای اف ته ورشئ او همداراز د آریانا نیوز نورې ټولنیزې پاڼې وڅارئ. که غواړئ دا او نور مهم خبرونه وګورئ، اول ولې آریانا نیوز ډاټ ای اف ته ورشئ او همداراز د آریانا نیوز نورې ټولنیزې پاڼې وڅارئ.